پخوانی سیاست مداران لکه محمد موسی شفیق، لکه محمد هاشم میوندوال او یا نور د وطن لوی سیاست مدارانو ته په خپل وخت کې هیڅ برخه ور نه کړه او د هغوی سره هیڅ تماس ونه نیو. موسی شفیق په خپل کور کې نظربند ساته او میوندوال په زندان کې واچو چې په وهلو او ټکولو ووژل شو. د سردار محمد داود خان لوی اشتباه د پرچمیانو په ملګرتیا کودتا او بیا د ملي اشخاصو له منځه وړل او د هغه نه او د هغوی نه کار نه اخیستل و. ده غوښتل یوازې په بې تجربه نه و ځوانانو چې هغوی هم د سردار داود خان د ملګرو زامن او دوستانو چې ډېرې کمې تجربې درلودلې او هیڅکله د سیاست په پوله هم نه و تیر شوي د وطن چارې پر مخ بوزي. د شهید میوندوال او شهید محمد موسی شفیق د شرق نه دا دواړه د شرق نابغه وو. د دوی څخه باید کار اخیستل شوی وی، نه دا چې یو شهید شي او بل په کور کې نظربند وي. دا د داود خان د خودخواهۍ بله نمونه وه. د غوښتل چې میمزرما ټوله زما په هر ترتیب قدرت طلبانو تل داسې ډول اشتباهات کړي دي چې بیا وروسته هغه جبران ناپذیر دي. شهید میوندوال هم د داسې ډول اشتباهاتو قربانی شو. کله چې شهید میوندوال ژوندی و او بیکاره و نو یو ځل ما هم د ده سره کتلی دي. ګرانو وطنوالو، یوه لنډه وقفه ولرو. دا وقفه د نور تلویزیون د اعلانونو په خاطر ده، نو لطفا خپل ټول تجارتي اعلانونه د نور تلویزیون ته راولیږئ. دا تلویزیون ستاسې خپل تلویزیون دی. په ډیره مننه. وطنوالو، بیرته راځو خپل پروګرام ته. او موږ نن د شهید میوندوال په کارنامو او د ده په شهادت خبرې کوو. ما وویل چې په هر ترتیب قدرت طلبانو تل داسې ډول اشتباهات کړي چې بیا وروسته هغه جبران ناپذیر دي. شهید میوندوال هم د داسې ډول اشتباهاتو قرباني شو. کله چې شهید میوندوال ژوندی و نو او بیکاره و، یو ځل ما هم د ده د خینې یعنی د میرمن د خور په کور کې چې په هغه وخت کې زه د کابل پوهنتون محصل او شاګرد وم او د خینې لوری زما هم صنفی وه، د درې ساعتونو لپاره د هغوی په کور کې خبرې اترې کړي دي چې زما د ژوند مهمې خاطرې دي. زه به ځینې د هغوی دلته راوړم او د تاسو سره به یې شریکی کړم. مرحوم میوندوال ډیر حلیم او خوشمشربه شخصیت و. کله چې د تشریف راوړ زموږ د ټولو سره یې چې شپږ کسان وو روغبړ وکړ. له روغبړ نه وروسته په ډیره تلوسه او جرأت ما د مرحوم میوندوال څخه وپوښتل چې صدراعظم صاحب، تاسې اوس د هیواد د آبادۍ او کار لپاره ځوانان تشویقوئ، مګر کله چې تاسې په خپله صدراعظم او د حکومت مشر وئ او ښه فرصت مو درلود، ولې مو ژر استعفا وکړه او کار ته مو دوام ورنه کړ؟ شهید میوندوال په ځواب کې موږ ته داسې وویل چې دا ډیره ښه پوښتنه ده او زه باید چې د دې پوښتنې ځواب په تفصیل درکړم. ده وویل چې هر ډول کار کول د کار کولو صلاحیت ته ضرورت لري او هغه دا چې سړی تش په نامه لومړی وزیر وي او د کار صلاحیت ونه لري
نوتری او چوپړ هم خوار او ضعیف دی. شهید میوندوال د دې په حق له یو کیسه وکړله او وی ویل چې دغه کیسه کټ مټ د صلاحیت تمثیل و. او وی ویل چې هغه دا چې په یو وخت کې په یوه منطقه کې یو لوی خان و چې ډیر مزدوران او ارګا او برګای درلودله. د به د مزدورانو په سر یو مشرګی ټاکه چې د نورو مزدورانو او د سیمې د خلکو څارنه وکړي او د دوی غوښتنو ته ځوابونه ووایي. خو دغه مشرګي به یوازې د مسؤول مشرګي نوم لاره، نور ټول صلاحیت به د خان سره و. د تاویل خانو او نورو شیانو کلیګانې ټولې د خان سره وې، د خان په جب کې وې. د سیمې خلکو به چې څه کار او څه شي ته ضرورت درلوده نو مشرګي ته به راتلل او د کار او ضرورتونو د اجرا پوښتنې به یې کولې. مګر مشرګي هیڅ نشو کولی او خلکو ته یې دا هم نشو ویلی چې دی بې صلاحیته او تش په نامه مشرګی دی. نو دا خواستونه او غوښتنې به ورو ورو په شکایتونو بدلېدلې او د خان غوږونو ته به رسېدلې. نو کله به چې مشرګی په خلکو کې د بې کفایته په نامه مشهور شو او شهرت یې پیدا کړ، نو لوی خان به هم دا فرصت غنیمت وګاڼه او د خپل ځان دپاره به یې په استفاده کولو شروع وکړله او په تبلیغاتو کې به یې ویل چې د خلکو په منځ کې به یې دا واضح خپرولې چې مشرګی د خپل ځان او کورنۍ په فکر کې دی. هغه یو عیاش بې کفایت او بې پروا شخص دی. د ملت او وطن فکر ورسره نشته. د خان په تبلیغاتو کې دا هم اضافه کیدل چې کله چې ما مشرګی په دې وظیفه ګماره نو ورته مې وویلي وو چې ته به تل خلک اول په نظر کې نیسي او د خلکو مشکلات به حلوي، مګر د خپل ځان او خپله کورنۍ لومړی په نظر کې نیوله. خلک به شاته اچول، زه به اوس د ده په حساب ورسېږم او د دې مشرګي سره به زه اوس خپل عمل وکړم. نو خلکو به چې دا ډول واورېدل، نو څرنګه چې خلکو سواد نه درلود او سیاسي شعور هم ورسره نه و، نو د خان په خبرو به باور کاوه. نو د بل مشرګي تر تقرر به خان خلکو ته په خپله ځینې ناچیزه تحفې او کارونه ورسمول. خپل ځان به محبوب القلوب او مشرګی به منفور القلوب معرفي کاوه. شهید میوندوال وویل چې د خپل ځان د منفور القلوب تر مرحلې پورې ونه رسوه او مخکې تر هغې استعفا وکړه. پس له بخښنې غوښتنې ما بله پوښتنه وکړله. دا زما پوښتنې دي. ما ترې وپوښتل، هغه دا وه چې ولې تاسې د سی آی ای په ارتباط لرلو متهم شوئ او چا متهم کړی، ولې متهم کړی او تاسې ولې د خپل ځان څخه دفاع ونه کړه؟ مرحوم میوندوال په ډېره مهربانۍ سره وویل چې زه خوشحاله یم چې نن ځوانان دومره شعور، سیاسي شعور لري چې د یو پخواني صدر اعظم نه هم داسې شخصي پوښتنې کولی شي. زه ډیر خوشحاله یم. کله چې ما د خپلې نه نو ده وویل کله چې ما د خپلې ناکامې وظیفې نه بې د خان د اجازې څخه استعفا وکړه، نو دوی زما د بدنامۍ لپاره هر ډول دسیسې او هڅې په کار واچولې او په دې ترتیب چې دوی وکولای شوي شي زه بدنامولم، زه بیا هم په دې خوشحاله یم چې د یو هیواد ایجنټ ښودلی یم. زه دومره وایم، هغه وخت ښاغلی هوتکی یو محصل په امریکا کې چې دغه محصل یو بدبخته محصل و، که رښتیا درته ووایم. دا هوتکی محمد هاشم میوندوال د سی آی ای سره په ارتباط متهم کړی و. اول دی دومره احمقانه فکر کاوه چې د هیواد یو صدر اعظم یو سفیر د سی آی ای سره ارتباط ولري، هغه دې بیا یو محصل ته وایي؟ دا هیڅ
عقل نه منی او په هیڅ کتاب برابر نه دی. خو دغه بدبخته نه پیګم چې چا ورته پیسې ورکړي وي، چا ورته څه وعدې کړي وي د هغې په اساس. یعنی ځینې کسان وو چې د میوندوال سرسخت دشمنان وو، چې یو د هغوی نه محمد صدیق فرهنګ وو او بل د هغوی نه یو بل شخص وو په کابل کې چې په هغه وخت کې په شورا کې وو. او دوی غوښتل چې میوندوال په دغه نومونو باندې بدنام کی او ووایي چې میوندوال د افغانستان لومړی وزیر، گرچه دا په رسمي اخبارونو کې نه و چاپ شوی، خو په شخصي اخبارونو کې لکه د پرچم او خلق او د صدیق فرهنګ او د نورو په اخبارونو کې د دې لپاره چې دا انسان بدنام کی مخکې له دې نه دغه شیانې د ده په پر ضد باندې چاپ کړي وو، نو میوندوال په خپله په شورا ته ولاړ او هغوی ته وویلې چې تاسې څه ثبوت لرئ او ولې دا بې ځایه پروپاګندونه او دغه کوئ. نو د په هغه وخت کې دغو وکیلانو چې دی متهم کړی وو هیڅ ځواب یې نه درلود. نو زه تاسو ته وایم وطنوالو چې شهید میوندوال یو پاک شخصیت و او دی د خدای وبخښي د ده په ده باندې دغسې اتهامونه شوي وو. خو زه د شهید میوندوال د پرچمانو د شومو اغراضو قرباني شوی دی، ځکه دوی د سیاسي فکر څخه ډارېدل او داسې فکر کاوه چې په سیاسي ډګر کې به ده ته ماتې ورکړي، مګر دوی نشو کولی چې په سیاسي ډګر کې ده ته ماتې ورکړي. نو د داود خان نه استفاده وکړله او دی په محبس کې وواژه. ګرانو وطنوالو، خبرې ډېرې دي او وخت کم دی، نو په دې خاطر باندې زه به خپل پروګرام په همدې ځای پای ته ورسوم او تاسې به په لوی او بې زواله رب وسپارم. مرحوم میوندوال دې خدای وبخښي، د هغه روح دې خوشحاله وي او اوس به د هغه په یاد یوه وطني او ملي سندره واورو او د دې سندرې په اورېدلو سره به دا پروګرام پای ته ورسیږي. تر بلې هفتې مو په لوی خدای سپارم. د خدای په امان.